یم پښتون تاریخ ګواه دی چې خر شوی نه یم غیر که زما د سر سودا له راځي نه دی راځي زما سپاک قاتل ډېر هوښیار وي لاس یې زما په ګریوان پاتې نه دی د مختلفو کیفیاتو تیر شوم د قسمه قسمه حادثاتو تیر شوم رنګ پرنګ سختې مې پتن تېرې کړې اوښکې مې پټې کړې د زغم لمن کې بلها پښتو او بلها ضد مې وکړو ځان مې برباد کړلو سم حد مې وکړو غیر په مرسته که مې خوا له راځي نه دی راځي که مې په حال پورې خندا له راځي نه دی راځي د تیر وختونو که افسوس کوي نو نه دی کوي د تیر وختونو که افسوس کوي نو نه دی کوي اوس که زما درته ژړا له راځي ډېرو ستونزو نه راتېر یم د لویو حادثو مخ یم چې څنګه و هغه شان پاتې نه دی هغه جانان مې جانان پاتې نه دی د بېننګۍ ګیله یې وکړم چاته ګیله یې وکړم چاته هېڅ څوک مې دلته درمان پاتې نه دی د زریات قدرمن لیدونکو په دې هیله چې ټول به راته ښه وایي او د ساعت په کلو کې به وایي ملګرو بیا هم په کوزه پښتونخوا کې پاتې کېږو دلته د پېښور د سیمې یو تن ځوان شاعر او لیکوال امیر بیقرار صاحب راسره نستی لري بیقرار صاحب ډېره ښه شاعري کوي که څه هم له عمره دومره پوخ نه ښکاري خو شعر او شاعري ډېره لوړه ده نو تاسې به وایئ چې څه صفتونه یې راته کوئ موږ پروګرام تر پای تعقیب کړئ ملتیا مو وکړئ بیقرار صاحب محترم د زریات په دې خپل پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایي ستړی مه شئ ډېره مننه زریات صاحب ستاسو یو نړۍ مننه کو چې دومره له بره پښتونخوا نه راغلی او موږ له وخت راکړو نو بیا راشئ الله مو ودان لره او خوشحاله راته اوسئ نو ډېره مننه قربان دې شم نو موږ خو د سیرې او نمې سره بلد یو بیقرار صاحب هغه لیدونکي به وایي چې دغه بیقرار صاحب د پېښور سره تعلق ساتي یا د کوم بل صوبې سره نو د خپل ځان شناخت او تعلق باره کې خلک معلومات ورکړي زه له پېښور سره تعلق ساتم په پېښور سره کوز په کوټ روډ باندې بډبېرې سره تعلق ساتم امیر مې خپل نوم دی او ادبي نوم مې امیر بیقرار دی ښه ډېر ښه نو بیقرار صاحب هغه لیدونکي نه دي هغه خبر نه لږ ستړي کېږي که نه موږ تاسې خو نه سره ستړي کېږو زه وایم چې شعرونو ته به راشو هغې شعر ډېر تږي وي څه مو چې راوړي وي ارشاد څخه بس دغه څو شعرونه تاسو ته دې هم ډالۍ وي ستاسو مینهوالو ته دې هم ډالۍ وي چې څنګه و هغه شان پاتې نه دی چې څنګه و هغه شان پاتې نه دی هغه جانان مې جانان پاتې نه دی مننه چې څنګه و هغه شان پاتې نه دی هغه جانان مې جانان پاتې نه دی د بېننګۍ ګیله یې وکړم چاته ګیله یې وکړم چاته هیڅ څوک مې دلته درمان پاتې نه دی مننه د بېننګۍ ګیله یې وکړم چاته هیڅ څوک مې دلته درمان پاتې نه دی ستا بې روحۍ مې خپونه ځمکه راښکه بره په سر مې اسمان پاتې نه دی ستا بې روحۍ مې خپونه ځمکه راښکه بره په سر مې اسمان پاتې نه دی زما سپا قاتله ډېر هوښیار وي زما سپاک قاتل ډېر هوښیار وي لاس دې زما په ګریوان پاتې نه دی مننه زما سپاک قاتل ډېر هوښیار وي لاس دې زما په ګریوان پاتې نه دی حرام ګمان دې کړلو مل را سره حرام ګمان دې کړلو مل را سره بس په هیڅ چا مې ګمان پاتې نه دی حرام ګمان دې کړلو مل را سره بس په هیڅ چا مې ګمان پاتې نه دی د زړه له بر مشوم ګزاره میرا د زړه له بر مشوم ګزاره میرا د ویر ژړا راکې توان پاتې نه دی دغه نظم دی درته ډالۍ وي چې په ځان مې ډېرې تجربې وکړلې بلها سختې مې تېرې کړلې د مختلفو کیفیاتو تیر شوم د قسمه حادثاتو تیر شوم رنګ پرنګ سخت مې پتن تېرې کړې اوښکې مې پټې کړې د زغم لمن مننه د مختلفو کیفیاتو تیر شوم د قسمه حادثاتو تیر شوم رنګ پرنګ سخت مې پتن تېرې کړې اوښکې مې پټې کړې د زغم لمن کې بلها پښتو او بلها ضد مې وکړو ځان مې برباد کړلو سم حد مې وکړو بلها پښتو او بلها ضد مې وکړو ځان مې برباد کړلو سم حد مې وکړو د درد په غېږ کې ورځې شپې مې وکړې د وحشتونو تماشې مې د درد په غېږ کې ورځې شپې مې وکړې د وحشتونو تماشې مې وکړې د ډېرو تکلیفونو نه پس د اسویلو او د آهونو نه پس د زړه او عقل د جنګونو نه پس په دې یوه خبره پوه شوم
د ډیرو تکلیفونو نه پس د اسویلو او د اهونو نه پس د زړه او عقل د جنگونو نه پس په دې یوه خبره پوه شوم ډیر که په چغو وژړېږم ډېرې توبې لا شکې نه وکړم د زړه دننه بتخانې ورانې کړم د ارمانونو جنازې وباسم ډېر که تکلیف اذیتونه تیر کړم ډېر که بې یاره ماښامونه تیر کړم د چا یادونه زړه نه چرته وځي مهرباني ډېر که په چغو وژړېږم ډېرې توبې لا شکې نه وکړم د زړه دننه بتخانې ورانې کړم د ارمانونو جنازې وباسم ډېر که تکلیف اذیتونه تیر کړم ډېر که بې یاره ماښامونه تیر کړم د چا یادونه زړه نه چرته وځي دا تصویرونه زړه نه چرته وځي بس په یوه خبره پوه شوم همیره زړه سره پښتو نه کېږي وای همداسې ده بېدرده شیار بس په یوه خبره پوه شوم همیره زړه سره پښتو نه کېږي بې سروره بې خماره اذیت شي بې سروره بې خماره اذیت شي ماښامونه بې لیاره اذیت شي مننه بې سروره بې خماره اذیت شي ماښامونه بې لیاره اذیت شي د دردمان په لاس مې زړه پاره شي د دردمان په لاس مې زړه پاره شي دیدنونه ما د پاره اذیت شي مننه د دردمان په لاس مې زړه پاره شي دیدنونه ما د پاره اذیت شي په وعدو باندې پایم بدې نه دي بدې نه دي راته جوړ له انتظار اذیت شي مننه په وعدو باندې پایم بدې نه دي راته جوړ له انتظار اذیت شي د قرار طلب مې زړه پولې د قرار طلب مې زړه پولې کړي خپل قرار مې بېقرار اذیت شي د ولولو او د جذبو مخ یم زه د احساس د زلزلو مخ یم لکه سړک په شور او شر مې سر دی لکه سړک د هنګامو مخ یم د ډېرو ستونزو نه راتېر یم د لویو حادثو مخ یم مننه د ډېرو ستونزو نه راتېر یم زه د لویو حادثو مخ یم په ژوند مین یو ځکه ژوند غواړم د ښکلاګانو او نغمو مخ یم دا د دبره پښتونخوا ملګرو ته ډالۍ وي چې په ژوند مین یو ځکه ژوند غواړم د ښکلاګانو او نغمو مخ یم امیره یاره ملاقات مشکل دی امیره یاره ملاقات مشکل دی د ډېرو فاصلو مخ امیر بیقرار صاحب محترم ډېر خوند وکړه هغه پروګرام وخت چې ګورو مخ په خلاصېدو دی که نه نو په دې وروستۍ کې هغه مسافر ملګري مې دي مونږ ته چې په سکرین شا باندې ګوري هغه به وایي چې مونږ ته بیقرار صاحب څه ونه ویلې زه خو یم چې هغې لپاره یو وروستۍ غزل ډلۍ که یو پروګرام روان کړو صحیح دی جي دغه شعرونه د ټولو مسافرو ورونو ته ډالۍ وي که د لر دي که د بر دي زموږ دپاره ټول ښاغلي دي او دغه شعرونه دې ورته ډالۍ وي چې د غیر په مرسته که مې خواله راځي نه دې راځي د غیر په مرسته که مې خواله راځي نه دې راځي که مې په حال پورې خندا راځي نه دې راځي مننه د غیر په مرسته که مې خواله راځي نه دې راځي که مې په حال پورې خندا راځي نه دې راځي د تیر وختونو که افسوس کوي نو نه دې کوي د تیر وختونو که افسوس کوي نو نه دې کوي اوس که زما درته ژړا راځي نه دې راځي او دغه شعرونه تاسو ته ډالۍ وي چې ورشه ریباره د جانان نه مې پوښتنه وکړه ورشه ریباره د جانان نه مې پوښتنه وکړه چې دلته زه نه یم دی چاله راځي نه دې راځي مننه ورشه ریباره د جانان نه مې پوښتنه وکړه چې دلته زه نه یم دی چاله راځي نه دې راځي او یمه پښتون تاریخ ګواه دی چې خر شوی نه یم یمه پښتون تاریخ ګواه دی چې خر شوی نه یم غیر که زما د سر سودا راځي نه دې راځي د غیر په مرسته که مې خواله راځي نه دې راځي که مې په حال پورې خندا راځي نه دې راځي لیدونکو دا وه په کوزه پښتونخوا کې د امیر بیقرار صاحب سره یو کوچنی شانته ادبي پروګرام تر بل دغسې پروګرامه موږ په دعاګانې کې یاد ساتئ ښه وخت او ښې چارې